سلام او سهار مو په خیر د غاز روز خبرونه ته په خیر راغلی. په تیرو څلویرشتو ساعتونو کې په هیواد کې د کرونا ویروس شپږ سوه څلور اتیا نوې مثبتې پیښې ثبت شوې دي. د عامې روغتیا وزارت وایي په دې سره په هیواد کې په کرونا د اخته کسانو شمیر له دوه زرو لوړ شوی دی. د عامې روغتیا وزارت وایي په تیرو څلویرشتو ساعتونو کې د کرونا یو زرو اته ویشت شکمنې پیښې څیړل شوي چې له دې ډلې شپږ سوه څلور اتیا مثبتې ثابتې شوې دي. په دې سره په ټول هیواد کې د کرونا ویروس د ناروغانو شمیر دوه ویشت زره یو سل و نه څلوېښت تنو ته ورسید. کرونا برای یک ماه یک چند هفته دوام نمیکنه، بلکه ما باید یاد بگیریم چطور با این ویروس زیست نماییم. د عامې روغتیا وزارت وایي په تېر یوه شپه ورځ کې په هیواد کې د کووید 19 یو ویشت ناروغان مړه شوي چې په دې سره په ټول هیواد کې له کرونا ناروغۍ د مړه شوي کسانو شمیر څلور سوه پنځو ته ورسید. به این فکر رسیدیم که با رویکرد فعلی به خاطر مبارزه با کرونا در بخش صحت با نظرداشت از اینکه شدت و وسعت ویروس کرونا بسیار به شکل سریع و پیشرونده در جیان است امکان نداره. د عامې روغتیا وزارت وایي په تېر یوه شپه او ورځ کې د کووید 19 درې سوه څلېرویشت ناروغان ښه شوي چې د ټولو روغ شویو ناروغانو شمیر دوه زره نهه سوه پنځه اویا ته ورسید. تر اوسه د عامې روغتیا وزارت په هیواد کې د کرونا ویروس د معاینه شوي سمپلونو شمیر پنځه زره شپږ سوه اته پنځوس ته رسېدلی دي. او درنو لیدونکو په همدې موضوع باندې بحث او خبرې اترې کوو چې ما سره د سکایپ د لارې په خپرونه کې میلمانه هر یو ډاکټر رنګینه نصری د عامې روغتیا وزارت سلاحکاره او همدارنګه ډاکټر باز محمد شیرزاد په لندن کې د عامې روغتیا وزارت پخوانی سلاحکار دې دواړو ته ښه راغلاست ویو. او پیل هم د اغلې رنګینې نه کوو. اغلې رنګینې، هم د اوسنی وضعیت ته په کتو سره په داسې حال کې چې رپورټونه خپاره شوي چې د اکسیجن هم کم شوی دی د کرونا ویروس ناروغانو ته، او د دې تر څنګ یو لوري ته د حکیم الکوزي د نیولو خبرې کېږي، بل لوري ته شمیرې هم ورځ تر بلې مخ په لوړېدو دي. اوسنی وضعیت څنګه ارزوئ؟ آیا د کرونا اوج همدغه دی او که نه لا به ډېر پورته ځو؟ سلام تاسو ته او تاسو درنو لیدونکو ته. دا یو طبي موضوع ده. په نور نړۍ کې هم په صحي مواردو یا ووایم په دا صحي ظرفیتونه یا صحي یا طبي مواردو باندې ډېر مشکلاتو، یعنی لاسرسی ورته سم نه لري. خو د تاسو سوال ته دا چې اکسیجن د مونږه د وزارت ساتامې دوه شفخانې چې دي یا روغتونونه چې دي چې افغان جاپان او علي جناح ده، د هغو ظرفیت په دوه زره او درې زره نفرو ته نه ده، متاسفانه ډېر لږو خلکو ته ده. ظرفیت چې هر څومره ډېری همغونه مریضان کور کیږي یا همغونه تحصیلات صحي ورته سم رسیږي. خو بدبختانه ووایم کله چې ظرفیت لږي، شفخانې محدودې، مثلا په دغو نه مریضو کې یا په سلو مریضو کې دوه سوه یا زرو مریضو کې چې پنځه زره مریضه اضافه شي یا لور د همدې مریضانو ډېر شي، متاسفانه دې مشکلاتو ته مونږه برابریږو یا برخرو. نو دلیل چې دا لږو یا تسهیلات لږو، ظرفیت ټیټو، مریضان بیخي ډېر شو، مخصوصا بعد له اختره، مخصوصا بعد له دې چې د قرنطین له منځه اغلې رنګینه، چې اوس وضعیت د کنټرول نه وتی دی. دا خبره مونږه اطلاق کولی نه شو چې کنټرول نه وتی دی. مونږه د خلکو ټول ټال تاسو وګورئ چې په افغان جاپان کې ټول ټال څو مریضان هلته کولی شي چې تداوی وشي یا ساتنه وشي، د سل کسانو نه خو پورته نه دي. طبعا د سلو کسانو نه ډېر زیات دي. نه، د سلو کسانو یعنی سوی تفاهم ونه شي، د سلو کسانو ظرفیت لري چې هلته وساتل شي.
همدا اوس د سلو کسانو نه په مراتب ډیر دي، مثلا 1500 کسان، مثلا د ورځې هلته که تاسو یو کلیپ کې لیدلی سرپرست د افغان جاپان وویل په میډیا کې وویل چې موږ ظرفیت دومره نه لرو چې مریضان دومره ډیر دي. خو ولې د اول نه ورته هغه تدابیر ونیول شول؟ په دې باندې د عامې روغتیا وزارت هغه چارواکي ښه پوهېدل باید ورته تدابیر نیول شوی وی؟ نو تدابیر تر یو حد نیول شوی، مثلا په پایل کې موږ فقط افغان جاپان د کورونا یا کووید 19 په شفخانه تنظیم کړی و، خو اوس الجنا ورسره ده، مثلا استقلال شفخانه د ښځینه او ناروغیو ته چې په کووید 19 یا کووید 19 باندې اختوي او عمل ولري. نو افغانستان دومره پرمختګ هغه نه ده، کشور نه ده. نو هغه لپاره ایتالیا، چین، جاپان، امریکا په هغه عظمت، تاسو باور وکړئ چې په هغه عظمت آوازونه یې جګ شوي په ټوله نړۍ کې، په میډیا کې تاسو لیدلی شئ. نو بدبختانه افغانستان د هغو نه دومره جګ نه ده. بیا هم راګرځو تاسو ته غلی رنګینې بله موږ سره په خپرونه کې د لندن نه د عامې روغتیا وزارت پخوانی سلاکار هم شته دی، ښاغلی باز محمد شیرزاد، خپرونې ته په خیر راغلی. د اغلې دنګینې خبرې مو واورېدلې، همدې وضعیت ته په کتو سره تاسو خپله په لندن کې استئ، او لندن هم هغه هیواد دی چې د کرونا ویروس سره اوس په لوړه کچه لاس او ګریوان دی. د افغانستان وضعیت څنګه ارزوئ او د اغلې رنګینې د خبرو سره موافق استئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه په لومړی قدم کې تاسو ته تا د آریانا تلویزیون ټول تخنیکي همکارانو ته، مېلمه ته، اولیدونکو ته خپل سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم. ارزو د کرونا مبارزې ته، کرونا پدیدې په رابطه مبارزه یوازې د عامې روغتیا وزارت کار نه دی، بلکې دا یو سکتوري ریسپانس غواړي. یعنې په مجموع کې د دولت ټول سکتورونه باید په شریکه په دې خاطر باندې باید مبارزه وکړي. په همدې خاطر د کرونا د مبارزې په خاطر 15 هغه اساسي نقطې دي چې په لومړي قدم کې پلانګذاري او عمومي هماهنګي ده چې دا د لیډرشپ پورې ارتباط لري. دویمه د اوضاع تحلیل دی چې په څه حالت کې و او موږ اوس په کوم حالت کې یو، کوم امکانات لرو. دا هغه څه دي چې باید په ابتدا کې د دې دپاره یو منظمه پلان ګذاري شوی وی، یو منظمه هماهنګي شوی وی. بل د انتان د خورېدو د مخنیوي په خاطر لارې چارې دي، او همدارقم د روغتیایي سیستم هغه ارزونه او دوام دی چې باید موږ د دې لپاره د ابتدا نه فوقالعاده مرکزونه ایجاد کړي وي، فوقالعاده نور سیستمونه باید په نظر کې، دغه ناورین چې نن دی دا باید موږ د پخوانه په نظر کې نیولی وی، ځکه چې په ټولو حالاتو کې دا راځي. او یو کمیونیکیشن سنټر تقریبا 50% خلک ګوره خپله ښه کېږي. موږ خدمات دا اوس د شفاخانې خدمات یوازې د 15 یا 10% په خاطر دی. نو که چېرته موږ ونشو کولی چې د هیواد د نفوس 15 یا 10% ته منظم خدمات وړاندې کړو، دا واضح زموږ ناکامي ښیي. نو په همدې ارتباط باندې اصلي خبره زمونږ په ارقامو کې ده، ځکه نړیوال چې ګوري، میډیا ګوري، او بین المللي ادارې چې هغه همکاري کوي هغه د افغانستان ارقام ګوري. موږ په پسیف حالت کې د کوم ارقام کې ښاغلی باز محمد، موږ خو دغه ارقام هم اوس په سمه توګه باندې تشخیص کولی نشو. ستاسو خبرې ته کوم چې د ارقام د عامې روغتیا وزارت تر دې دمه پورې 50,900 ټسټونه اجرا کړي، او په ارقام کې ښیي چې 22,000 کسان تر اوسه اخته شوي، او په دې کې 3,000 تقریبا بېرته روغ شوي دي، او 415 مړه شوي. زه تاسو ته د دې اطمینان درکوم چې دغه څلور چې دغه نن ورځ تقریبا تر 1500 پورې نه زیات کسان مړه شوي دي. موږ په ارقامو کې زموږ غلطي ده که موږ دغه صحیح ده، لکه مخکې ډاکټر صاحب وویل ایټالیا، اسپانیا، همدا اوس فعلاً په دې حالاتو کې برازیل، ګورې دغه ممالک هم نشي کولی چې د دې ځواب وایي، خو هغو حقیقت وایي، هغو رښتیا وایي، هغو هغه حقیقي ارقام نړیوال ته ښکاره کوي. په همدې خاطر باندې دا د ډبلیو ایچ او وظیفه ده، دا د نړیوالو روغتیایي سازمانونو وظیفه ده چې د افغانستان سره په دې اساسه مرحله کې مرستې وکړي. موږ باید خپله ناکامي اعلان کړو، په دې ونه شرمېږو. زموږ هر څه د کاغذ پر مخ باندې بیخي منظم دي، بیخي سم دي،
خو په حقیقت بل شی دی. تاسو ته دغه اوس فعلا د زمونږ حقیقي نفوس د 5 میلیونه زیات کسان په افغانستان کې ورباندې اخته دي. که دا خبره واقعیت ونه لري نو یو دغه کوم کسان چې زمونږ غږ اوري دا دی تقریبا 10 کسانو ته زنګ ووهي، ورنه پوښتنه دې وکړي چې په کور کې څو کسه ستا ناروغان دي، او یا تقریبا خپلو لسو دوستانو ته دې زنګ ووهي ورته ووایي چې ستاسو په ګاونډ کې څو تنه نن مړه شوي دي. باور وکړئ که تاسو اجتماعي صفو ته لاړ شئ نور به د تسلیت ویلو خلک ستړي دي، نور په دې جنازو باندې خلک ستړي دي. هغه حقیقت خو نه معلومیږي. دا صحیح ده چې عام روغتیا وزارت دا وایي چې زمونږ دوی هغه ارقام دي څوک چا چې صحیح مراکزو ته مراجعه کړې، مګر حقیقي ارقام په ټولنه کې زیات دي. دغه کشې ته موږ حقیقي ارقام راټول کړو نو زه د زمونږ دغه څه شي دي دا زمونږ غلط دي، ځکه نړیوال دغه زمونږ دا ارقام ګوري. په همدې خاطر وایي چې په افغانستان کې خیر و خیریت دی. کشې د افغانستان په 450 مړو خلاص شي دا خو زمونږ ډېره لویه کامیابي ده. په دغه 450 مړي خو تقریبا یوازې په دې هفته کې په ننګرهار کې شوي دي. حقیقت مهمه خبر دا ده چې موږ حقیقت نه وایو، خپله ناکامي نه منو. همیشه بیا هم تاسو ته راګرځو ښاغلی مبارز. اغلی رنګینۍ، رښتیا هم موږ حقیقت نه وایو او خبره دې ته رسېدلې ده چې د عامې روغتیا وزارت ناکامه شوی دی د کرونا ویروس د مخنیوي په برخه کې؟ د عامې روغتیا وزارت هیڅکله کتمانوي نه دا موضوع د ابتدا نه تر اوسه، خو بدبختانه ووایم چې د افغانستان خلک په دا د آګاهي دهي سطحه یا مثلا تحصیل په ډیر مخصوصا که څوک تحصیل لري طبي تحصیلات نه لري، طبي پوهه نه لري، نو دلیل دا ده چې مثلا که کوم کور کې حتی څوک چې نسبتا باسواده خلک دي دا خبر پټوي چې ورته ووایي چې کرونا لري، یا یو نفر تشخیص وکړي کرونا لري هغه په بل ډول ابرازوي، مثلا وایي چې مورقه ده یا همداسې. او بدبختانه د افغانستان خلک موږ سره همکاري نه کوي. دا یو منفي پاینټ ده. دا د مورقې خبره مو کړله، په اوس مهال په زیات شمېر کورونو کې زما د خپلو معلوماتو له مخې چې ما څومره دوستانو سره اړیکې نیولې دي، دوی ویل دي چې زموږ په کور کې مورقه راګډه شوې ده او زموږ د کورنۍ غړي ټول په مورقه باندې اخته شوي دي. دغه سره ډول مسله ده، تاسو فکر کوئ چې دا به کرونای خو خلک به نه پیږي؟ نه نه، په مجموع کې بعض خلک پوهیږي چې دا کرونا ده او بعض خلک تشخیصوي چې کرونا ده، خو مورقه دومره شایع نه ده او درد دو خلکو نه ده، مثلا نه شرمیږي تې. بدبختانه افغانستان کې چې همکاري نه کوي همدا عام وګړي دي چې په بل ډول دا د خپل مرض هغه کوي او شرمیږي کرونا نه. مورقه په مجموع کې داسې نه ده چې هیڅ وجود ونه لري، امکان لري مورقه ډیر فیصدي لږ خلکو کې مورقه وي، خو بدبختانه مشکل دا ده چې همیشه چې یو مرض پاندیمیک یا همګیری په ټوله نړۍ کې موږ هغه هر مرض چې ورسره تقریبا اراز و علایم یو شی منګه غته اول وار ورک اغل رنگینه د خلک چې تاسو ویل چې خلک شرمیږي او پټه بدبختانه فکر نه کوي چې همدغه مسله ستاسو دغه طبي لارښوونه او صحي لارښوونو پورې اړوند چې په سر کې چې کله افغانستان د کرونا ویروس سره لاس او ګریوان شو په داسې یو شکل باندې خلکو ته معلومات ورکولې او تر څو اوس خلک په دې باندې نه شرمېدلی، فکر نه کوي چې بیا هم وزارت ته دغه خبره ګرځي؟ وګورئ مثلا وزارت چې دا ډېرې 2000 نفره فرزان خپل وزارت کې 2000-15000 فکر وکړه، او په هغه کې افغانستان کې په میلیاردو نفری یا په زرګونو نفری او پ
په سطح بې سوادي ده، حتی طبي سواد هدف مې طبي سواد ده، طبي سواد ونه لري او د ډاکتر خبره ونه مني، برعکس د یو حکیم، برعکس د یو څوک چې فارماسي نه ده لوستې، یو څوک چې په طب و طبابت کې اصلا پوه نه ده. نو دا انعانه یا دا مثلا هغه عقاید د افغانستان ډیر مشکله ده چې موږ دو سره کار وکړو، ډیر زمان وخت لازم لري چې افغانستان یا د افغانستان خلک سیهی یا علمی پوها پیدا کی. نو دا دیره مشکله دا منگه دسته نوائیو چه مشکلات نشته دا منگ سیستم که بدبختانه پا طول افغانستان که مشکلات شده، پا آر اداره که مشکلات شده، خو پا عامی روختی وزارت که خلق نسبت دی تیبی یا سیهی عام په هوای لپاره یا د سیهی ظرفیتو نه ډیری په مذهبي خبرو یا یونانی خبرو ډیر باور لري، او دا ډیره مشکله ده. خبره د حکیم الکوزي خبره هم تاسو په دې باندې هم خبرې وکړو، خو اوس فکر نه کوئ چې وخت د لارخون او د مسائل نه تللی دی، اوس وخت دی چې باید اقدام وشي، او هغه کسان چې اوس په کرونا ویروس باندې اخته شوي دي هغو ته رسیدنه وشي؟ لکه د اکسیجن د کمښت خبره کیږي، پرون ښاغلي وزیر وویل چې د په هیواد کې ټول ټال اته شرکتونه دي چې دی اکسیجن خرڅوي، او دوی سره به قرارداد وکړي، او دوی ته به ووایي چې لا ډېر کړي دا اکسیجن، قرارداد هم وکړلو. نو اوس داسې رپورټونه هم شته دی چې زیاتره ناروغان چې خپل ژوند له لاسه ورکوي د همدې اکسیجن د کمښت نه دی، او بل د دې اکسیجن ورکولو په طریقه باندې چې هغه د ډاکترانو تخصص ته خبره راګرځي، دې برخه کې ستونزې شته دی؟ تاسو دا خبره منئ؟ دا بدبختانه دا میډیا داسې یو شی ده که مثبته ترې استفاده وکړي، خو ښه که بیا منفي استفاده وکړي. افغانستان کې ډېری خلک هغه نه منفي استفاده کوي. په پایله کې اولین واقع چې موږ درلوده او مخکې له هغې منګه عامو ته هم آمادګي درلوده، او کله چې اولینه واقعه منګه ثبت کړه په هرات کې، نو ټول ټیم ترین شو، څوک چې ډاکتران دي، څوک چې نرسان دي، څوک چې قابلي دي، تکنیشنونه، او مخصوصا څوک چې دا اکسیجن تنظیمیو متخصصین ورسره دي، خو نرس و قابلی هم دا کار کوي، او دوی ترین شوي په آخری نقطه په ولسوالیګانو کې، په ولایت کې، خپله کابل کې، خو ښه اکسپرت ډاکتران موږ لرو. دا کاچا دا میډیا ته ویلې یا کوم هغه یې ویلې، فکر کوم اشتباه یې کړی. صحیح، درسته ده. دا جدي موضوع نه ده. صحیح، درسته. تاسو ته بیا هم راګرځو ښاغلی باز محمد، موضوع د تخصص ته راغلو چې تاسو په دې برخه کې ستاسو معلومات راخلو، چې تاسو هم پخوا دلته په عامې روغتیا وزارت کې دنده ترسره کړې ده، هغه ظرفیتونه اوس اینه تاسو چې حداقل اوس چې وخت د اقدام دی رسیدنه ورته وشي د کرونا ویروس ناروغانو ته، او که نه لا ستونزې هم شته دی؟ لکه څنګه چې یوازې نه تنها په افغانستان کې، نړۍ کې کرونا وایرس داسې یو چالش منځته راوستو چې هر چا ته یې خپله زده کړه ور وکړه چې ته څومره ظرفیت لري. د کرونا راتګ هم افغانستان کې موږ ته وښودله چې د موږ په دې تېرو کلونو کې چې موږ وایو دا شل کاله او پنځوس کاله په صحیح سیستم کې چې موږ سرمایه ګذاري کړې، موږ ته یې خپله حقیقي چهره په آینه کې وښوده چې تاسو څومره ظرفیت لري او څومره امکانات لري. نو په همدې حالت کې که موږ ګورو بعضې نواقصونه دي چې موږ یې لرو، او په هغې باندې باید ښکاره موږ اقرار وکړو او هغه اصلاح کړو. ځکه لومړی قدم کې اول راځو د ټیسټ ظرفیت ته، چې تقریبا موږ تر اوسه تر دې دم پورې په دریو میاشتو کې 50,000 ټیسټ اجرا کړي.
در حال کې چې زمونږ په همسایګۍ کې دغه 50,000 په یوه ورځ کې اجرا کیږي. خلک راځي په ورځو ورځو ټیسټ ته منتظر وي، حتی بعضو ته غلطې نتیجې ورکړل شوي دي. دغه سیستم کې اصلاح د خلکو بې باوري په دې سیستم باندې چې ده زیاته کړې ده. دا یو موضوع. دویمه موضوع دا ده چې اکثره که تاسو وګورئ زمونږ قربانیان زمونږ روغتیایي پرسونل دی، او اولینه قربانی اولین مړی هم زمونږ د روغتیایي پرسونل څخه و. نو دغه حالت کې اوس خلکو ته یو سوال پیدا کیږي چې آیا د روغتیایي پرسونل ته ټولو ته د محافظتي کیټونه ورکړل شوي دي یا نه دي ورکړل شوي، او که ورکړل شوي دي واقعا دو د دې په استعمال پوهیږي که نه پوهیږي، یا دغه کوم د ناروغانو د تجهیزاتو په خاطر باندې ناروغات تداوی په خاطر امکانات ورکړل شوي که نه. اصلي موږ د نظارت سیستم زموږ ضعیفه دی، موږ نظارتي سیستم نه لرو. که نظارتي سیستم زموږ قوي وی دغه به ورغلي وی، موږ لیدلي وی په ولایاتو کې چې آیا دغه وسایل ولایاتو ته رسیدلي که نه دي رسیدلي. او ډاکټر صاحب، یو پوښتنه ما سره پیدا شوه، هغه دا چې نور نړۍ کې هم دغسې یو څه ستونزې وي، یا روغتیا پالان ډاکتران د داسې یو څه ستونزو سره لاس او ګریوان شو که نه، یوازې افغانستان کې داسې یو څه موضوع ده؟ بلکل، دا په ټوله نړۍ کې ده، خو د دې په خاطر باندې د اصلاح په خاطر باندې. مثلا په ایټالیا کې دو کله چې ګوره لوی هیواد دی، مګر کله چې دوی خپل حالت ولیدو تلفات زیات وه، نو دوی اقرار وکړ چې موږ په دې خپله رئیس جمهور وویل چې موږ په دې ناروغۍ کې درملنه کې پاتې راغلي یو، د چین نه کومک وغوښته او مستقیما د چین نه ورته کومک راغی. امریکا په هغه عظمت همدا اوس ګوره د لندن نه کومک ور روان دی، همدا اوس د روسیې نه کومک ور روان دی، برازیل ته په همدې شکل باندې. مهمه خبر دا ده چې موږ حقیقت ووایو او خپل هغه توان ووایو چې موږ نور ظرفیت نه لرو، باید موږ مرسته وغواړو. د دولت رهبری باید، دا خو د رهبری وظیفه ده، ځکه یو ډاکټر څه کولی شي په خالي لاسو سي مرکز کې. تاسو ول د په افغان جاپان روغتون کې زموږ طبي پرسونل تهدید شو، هغو وهل وخوړل په جنا روغتون کې دوی وهلو، ځکه چې خلک ورځي، خلک د یو درد سره ورځي، خلک د یو ناروغ ور وړي، خلکو هلته مړی کیږي. هغه نه رئیس جمهور ته لاس رسیږي، نه وزیر ته لاس رسیږي، نه رئیس ته لاس رسیږي. هغه شي هغه څوک ورته په مخه ورځي، هغوی خپل درد هلته سړي درانه کي. وبخۍ، دلته دغه موضوع د تاسو یادوري وکړه چې ډاکتران هم رښتیا تهدید شول. فکر نه کوئ چې دا د یو درک موضوع ده چې په نوره نړۍ کې ډاکتران ستایل کیږي، خلک راوزي د خپلو کورونو نه سرونه راښکاره کوي او ډاکتران تشویقوي، اما دلته بیا برعکس دی؟ فکر نه کوئ چې دا یو بد فرهنګ دی؟ دلته تقریبا درې څلور علتونه دي چې په دې موضوع کې شامل دي. لومړی دا ده چې دغه طبي پرسونل کافي تجهیزات امکانات په لاس کې نه لري چې خلکو ته خدمت ورکړي، خدمت وکړي، ځکه چې کله ناروغ راوړل کیږي هغو د حالت چې ګوري ورته قابل د قبول نه دی. دویم دا چې د مملکت په سطحه باندې د ابتدا نه دا اوسنی مشکل نه دی، اوسنی اداره دا مشکل نه لري، د ابتدا نه د عامه آګاهۍ پروګرام غلط شوی دی زموږ په مملکت کې. د دې په عوض باندې چې خلک آګاهي پیدا کړي، د موږ آګاهي په حساب کرکه پیدا کړه، په همدې خاطر باندې خلک نه غواړي چې د هغو ناروغ باندې د کرونا نوم ولګېږي، هغو نه غواړي چې د هغو د مړي په نامه باندې د کرونا نوم ولګېږي، یا وایي د زړه ناروغ دی، یا وایي د ورپېښې ناروغۍ له امله. نو په همدې خاطر باندې دا هغه څه دي چې یو غلط باورونه پیدا شوي دي. خلک ورځي مثال د حکیم خواته ورځي، خلک ورځي د ځکه چې دوته هغه امکانات په اختیار کې نشته دی. برعلاوه د دې نه چې زموږ د کرونا په سنټرونو کې بیروبار دی، زموږ نورمال روغتیایي سیستم اوس تقریبا انډر یوټیلایز دی. یعنی موږ دا ویلی شو چې په د ولسوالۍ په کچه، د کلینیکونو په کچه باندې هغه زموږ ټول تقریبا په یو سټاپ حالت کې ولاړ دي، ځکه ټول فوکس زموږ په کرونا سنټرونو دی. موږ باید په یو متوازن شکل باندې د ټولو روغتیایي مراکزونه په منظم شکل باندې استفاده وکړو. یعنی افغانستان نفوس ټول په سیستماتیک شکل باندې که د چېرته تر پوشش لاندې راشي، زه نه فکر نه کوم چې دومره یوازې دی په افغان جاپان یا یوازې دی په جنا روغتون باندې دومره بیروباري. دغه د صحي خدماتو تقسیمات او بیا موضوع پاتې شو د کابل. د کابل روغتیایي سیستم دا یو جلا روغتیایي سیستم غواړي. په فعلي حالت کې دغه تقریبا د نفوسو تراکم په کابل کې او دا هیڅ وخت د دې ځوابګوی نه دی. دغه خدمات چې کوم یو فعلا موږ لرو، دغې باندې باید د سر نه لیدنه وشي.
او خدمات باید د سر نشي د تنظیم شي. تاسو ډاکټر صاحب فکر نه کوئ چې اوس تاسو د تاسو خبره وکړه چې باید په یو سیستماتیک ډول باندې دا باید تر پوښښ لاندې راشي، فکر نه کوئ چې اوس ناوخته دی چې دغه کار وشي؟ باید مستقیما اقدامات وشي په دې باندې چې خلکو نه غوښتنه وشي تر څو که چیرته دی علائم لري باید راشي ټسټونه ورکړي تر څو هغه مثبت پیښې تثبیت شي. خو د دې تر څنګ بیا د ټسټونو دغه د کیټونو خلک خو راشي، خو څه وخت ورته څه وخت ورته نتیجه ورکوي؟ د ورځې چې د مملکت په سطح باندې موږ هغه اعظمي تقریبا د زرو نه شي ډېر زیات ظرفیت نه لرو. تقریبا که موږ تاسو د ابتدا نه تر اوسه پورې سمپلونه خو بشي ډېر زیات راځي، خو په یو لابراتوار باندې ډېر زیات بیروبار دی په مرکز کې. دغه لابراتوار یوازې د کابل ځواب ګوی نه دی، پاتې شو ولایاتو کې هم صحیح ده. موږ مراکز ایجاد کړي دي، خو حد اقل که موږ دا نشو کولی چې زموږ سیستم دې ته ځواب ووایي. موږ د نوي وزیر نه د نوې ادارې نه دا هیله ده چې یو کمپنۍ سره دو قرارداد وکړي چې حداقل دغه د لابراتوار ظرفیت په 24 ساعتو کې تر 10,000 پورې پورته ویسي. که چېرته چې دی زموږ لابراتوارونه زیات شي، ظرفیت پورته لاړ شي، تاسو به وګورئ چې زموږ هغه اصلي ارقامو ته رسیږو. خلق راځي، نتیجه ورته ورکول کیږي. تاسو ته بیا هم راګرځو. بله تاسو ته بیا هم راګرځو. اغلی رنگینی اوس د ښاغلي بازبامات خبرې تاسو واورېدئ، که چیرته اوس رښتیا هم دغسې یو موضوع چې هغه ظرفیتونه کم دي او د ټیسټ کیټونه هم دغه مسایل هم کمښت سره مخامخ یاستئ او یا هم پاتې راغلی استئ لکه د نورو هیوادونو په څیر باندې چې یادونه وشوه، ولې تاسو د روغتیا نړیوال سازمان او د نورو هیوادونو نه مرسته بیا نه غواړئ؟ منګه مرسته غوښتې د عامې روغتیا وزارت په جریان کې، دا خلک په جریان کې دي چې په میډیا کې په تلویزیونو کې منګه مرسته غوښتې. خپل پرون وزارت مالی دا هغه موږ ته ژمنه وکړه چې حتماً هغه کم کومکونه چې نړیوال نه یا دبلیو ایچ او نه یا مثلا بانک جهانی نه پیسې دوی اخلي، حتماً باید وزارت ساتنې ته یو څه هغه وکړي، کومک وکړي. خو بدبختانه موږ که امریکا ده که ایتالیا ده که هر نور نړۍ کې دا یو سیستم ده چې هر څوک چې کومک غواړي په هماغه نه مقدار چې کومک ورته اختصاص ورکوي په هماغه نه مقدار ورته کومک رسیږي. بدبختانه په افغانستان کې داسې ده چې موږ فقیر یا بېوزله هغه یاستو خلک یاستو، نو هغه کومک چې دبلیو ایچ او یا مثلا یونیسف یا هر کوم سازمان چې موږ ته راکوي په هماغه مقدار موږ ته اجازه دی هغې نشته چې موږ تې مصرف وکړو، او که مصرف هم کوي هغوی خپله مصرف کوي. وایي د وزارت ساتامې دغو نه مقدار پیسې موږ ورته کومک وکړو په میډیا کې په ټول هغه کې که د تاسو یاد وي په خپله څرنګه چې وزیر سابقه وزیر ډاکټر صاحب فیروز په میډیا کې وویل په تلویزیونو کې چې کله وغوښتل شو دا ټوله هغه یې ورته وویل، بودیجه یې ورته وویل او دا جمالات یې چې لازم و دا یې ورته وویل چې په دغه سیستم دي. نو هغه پیسې چې وزارت ساتنې ته اختصاص ورکړي، بله داسې ویلی شئ چې مرستې خو شوې دي، تاسو سره دبلیو ایچ او هم مرستې کړي دي د پیل نه او تر اوسه پورې، دغه تفاوت ویوئ چې په پیل کې تاسو په 24 ساعتونو کې د څومره شمېر ټسټونو ظرفیت درلودو او اوس څومره لرئ، څومره تفاوت راغلی دی؟ رو رو هر څومره چې موږ واقعات ډېر و هماغه نه هم ظرفیت جیک ظرفیت په هغه معنا چې هر څومره چې واقعات ډېرې په ټوله نړۍ کې هم داسې ده چې واقعات ډېرې تقاضا ډېره یي بعد له هغې بیا ظرفیت جیکېږي. داسې نه ده چې مثلا موږ اولینه واقعات درلوده په افغانستان کې د موږ ظرفیت باید زرو ته وای. نو بیا دا خلک شکایتونه ولې کوي؟ هغه رنګینه خلک شکایتونه ولې کوي چې په ساعتونو په ورځو باندې دیو انتظار وباسي خپل د هغه چسم پایلې ته؟ و
وګوري په افغانستان کې کوایم ډیر منفیګره ډیر دی خو دا منفیګره خبره نه ده اغل رنگینه مونږ په دې باندې ریپورتونه درلودل ریپورتونه درلودل د خلکو نه پوښتنه کړې دي لکه څنګه چې ډاکټر صاحب ویل دوه شفخانی دي د منګه ظرفیت هم دونه د په ټوله نړۍ کې دا اوازونه دا سر صدا دا هغه ډیر دي خو په افغانستان کې د منګه ظرفیت هم دومره ده د منګه ظرفیت مثلا هم دومره پورته کیږي ول نه ظرفیت اغلی رنگینه تاسو خپل خبرو کې ویل چې باید د منګه بودیجه په هغه سطح نه ده چې منګه په ورځ کې مثلا زر لس زره نفر هغه کو تست کو د منګه بودیجه فعلا هم دا تر زره او یو نیم زره نهایت ده ظرفیت منګه په هغه سطح نه لرو ښه اوس د سرته ویل شي چې د یو تست هغه پایله څومره موده وخت نیسي چې پایله معلومیږي خو تقریبا سلیری ساعته الا دوم ورځ تاسو په دې باندې نه پوهیږم چې زه تاسو ویلی شم چې زموږ د همکار یو ټیسټو حتی دوه ورځې وخت یې ونیولو نو نه پوهیږم چې دا ظرفیتونه به کله لوړیږي ځکه چې شمیر مخ په لوړیدو دی تاسو هم ګورئ او دغه موده کې که چېرته همدغسې وخت ونیسي کیدای شي داسې یوه خبره بیا د کنټرول نه ووځي اوس راځو دا د ډاکټر موضوع باندې حکیم الکوزي موضوع باندې مې خبرې اترې کوو چې ستاسو هغه پایله وښوده چې حکیم الکوزي په خپله دغه ترکیب کې د ډېرو نشیي توکو څخه کار اخیستی دی اوس رښتیا هم د حکیم الکوزي دغه کومې قطرې چې دي یا ترکیب چې جوړ کړی دی د کرونا ویروس رغونه کوي یعنی انسان پرې رغیږي بدبختانه برعکس چې نه رغیږي خو سبب د اول خو معتاد او دوم باید سبب د مرګ د شخص ګرځي لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاستئ او د منګه هیوادوال په جریان کې دي چې وایي چې منګه تبه ختمه شوه دردم ختم شو طبعا هر مواد نشاور چې تقریبا لس عنصره د نشاور ولري لس ترکیبه د نشې دوا ولري حتما باید درد ورک کړي د اقل په دوه درې ساعتو کې درد ورک کړي ټوخی ورک کړي او تبه ورکه کړي خو برعکس ډېر خطرناکه ده موږ ته دا یو سوال ده بیا ولې خلک داسې جوپه جوپه د هغې روغتون ته ورځي اغلې رنګینې دا خلک موږ سره هم فکره یي چې دا یو حکیم چې خپله ادعا کوي چې 15,000 نفره د ژغورلي یا مثلا 15,000 نفرو ته د قطره دا ورکړی اول دا نشاور مواد څنګه د پیدا کړي یو سوال دوم دا 15,000 نفر دا څوک کور کوي د په حساب د مالی دا څوک هغه کوي چې دا 15,000 نفرو ته دا مواد تهیه کوي او ورکوي درېیمه خبر دا چې مثلا هغه تبه او درد او ټوخی ارامه که آیا دا پوهیږي څومره عوارض جانبي لري خپله دا آخذه بلاکی منګه په فارماکولوژي کې یو اصطلاح لرو آخذه د ټوخي چې بلاک کړه وروسته وروسته ډیر خطر خپله همدا شوشته لري یا ورته ووایم د ټوخي مرکز ته ډیر خطرناکه ده او بدون د هغې مثلا کرونا به نه به یا مړه یا به نه وي مړه دوه هفته بعد یا درې هفته بعد په 15,000 نفر به موږ معتاد لرو دا څوک کور کوي او بدبختانه د منګه بدبختانه وایم د منګه دا هیوادوال حتی په سطح وکیلانو په سطح څوک چې نسبتا باسواده دي د دو ملاتړ کوي د دو نه طرفداري کوي زه نه پوهیږم چې په څه ډول وایو وخت چې موږ همدا وزارت ساتمه د خپل په خولې وویل عذر میکنیم براتون شما از خانه نبراین شما به عید و عیدانه نرین
وگرنه سیل از کرونا را ما در قبال خود داشتیم یا مرگ و میری بیشتر ما داشتیم. دغه کلمه ته چې خپل وزارت وای چې موږ مثلا په هغه کچه یا په هغه سطح موږ ظرفیت نه لرو، تاسو موزه ایدانه مه کوئ، فاصله اجتماعي مراد کوي، دا هیڅوک نظر ته نه نیسي. خپله هیوادوال د موږ سره همګام نه دي، موږ سره ملاتړ نه کوي، وزارت ساتمې سره ملاتړ نه کوي، بیا شکایت هم کوي. لکه څنګه چې ډاکټر صاحب وویل، د موږ ډاکټر صاحبان چې هلته شپه تر سبا سار تر ماښامه په یوه پخه درېږي او په هغه ژوند باندې په میاشتو د خپل فامیل سره نه ګوري، په میاشتو همغلته یې هغه لباس چې څوک اغوندي. بیا هم دا د موږ هیوادوال اتک کوي، پې بې نزاکتي کوي متاسفانه ووایم، یا مثلا عکس العملونه د خپل منفي ښیي، خو دا خو تنها د ډاکټر مسؤلیت نه ده، دا خو تنها د یو ادارې مسؤلیت نه ده، تنها یو د وزارت ساتمې مسؤلیت نه ده. که نوره نړۍ کې داسې هغه دي مشکلاتو سره مواجه دي، بیا هم تقریبا یو ښه کور یا کور کوي یا موافقه تقریبا شوي، د خلکو همکاري ورسره ده. په پای کې به تاسو ته بیا هم را وګرځو آغلي رنګینې. ښاغلی باز محمد، اوس راځو د دې ټولو خبرو نه داسې معلومیږي چې یو په بل باندې پړه اچول کېږي. د عامې روغتیا وزارت وایي چې خلک همکاري نه کوي، یو طرف ته د بودیجې کمښت دی، بل طرف ته د ډاکترانو کمښت هم دی، اکسیجن هم نشته دی. اوس ستاسو په نظر باندې په پایله کې داسې یو جمبندي کې وکړي چې بلاخره ملامت او سلامت څوک دی، او د همدغه وضعیت ته په کتو سره د عامې روغتیا وزارت ته پکار ده چې څه ډول داسې یو بیړني ګامونه واخلي چې حد اقل د دغه بحران نه ځان وباسي. اصلي خبره د بودیجې غلط استعمال دی. تاسو ولیدل چې موږ دغه بودیجه ولایاتو ته بدون د پلان نه ورکړل شوه، یعنې تاسو چې څه ورباندې کوئ هغه وکړئ. هغه بودیجه چې باید دغه فعلي حالت کې موږ د اکسیجن د تهیې دپاره پرسنل ته د محافظتي کیټونو په خاطر، خلکو ته د ادویې په خاطر، متاسفانه هغه ادویه هغه په بلډنګونو باندې هغې کې تعمیرونه جوړ کړه چې هغه تعمیرونه اوس هم خالي پراته دي. یا مثال د فراخ فساد وشو چې په اجتماعي رسنیو کې تاسو ولیدل چې دغه حالت چې خلک ګوري، خلک په سیستم باندې، په نظام باندې، په دې حالت باندې مطلق بې باوري شوي. نن که د حکیم دغه ډله هم زیاته ده، هغه د دولت نه یو رقم کرکه، یو نفرت پیدا شوی د سیستم نه. په همدې خاطر باندې د هغو دغه ډلې ټپلې بیا هم کیدای شي بودیجې کمبود نشته. وزارت مالیه هغه پروژې، هغه انکشافي پروژې چې په دغه قرنطین حالت کې د مخته وړلو په خاطر نه دي، کیدای شي دغه بودیجه تعدیل کړي. یا زموږ خپله د عامې روغتیا وزارت کومه بودیجه چې په فعلي حالت کې هغه کارونه مخته نشي وړلی، ساختماني پروژې دي، کیدای شي د هغې بودیجه ځان ته تعدیل کړي او روغتیایي خدمات ورباندې تنظیم کړي. اصلي په لومړي قدم کې اول خدا چې د هر ولایت په سطحه باندې موږ یو سرویلانس افیسر لرو چې دقیق معلومات راټول کړي. دغه د سرویلانس ټیم باید زیات کړي، ځکه د ووهان په ښار کې د ابتدا دغې کې تقریبا 500 کسه وه، مګر کله چې واقعیت راغلی دی 1300 کسان ته جي کړه، ځکه چې دقیق ارقام راټول شي، د سرویلانس ټیمونه زموږ زیات شي. بل دا چې د نظارت ټیمونه باید زموږ زیات شي، د ولایاتو په سطحه، د مرکز په سطحه، که چېرته تللی نه شي آنلاین سیستم ورته چې دی دوی امکانات لري، ځکه ډاټابیس لري چې صحي مراکز کې کوم شی کمبود دی هغه وارزوي، که محافظتي کیټونه دي، که امکانات دي هغه کې، د بلډنګ او د نورو شیانو په عوض باندې زموږ په منابع بشري باندې باید فوکس وکړو. په شفخانه کې تخصصي پرسونل کوم واقع چې د خپلو خپلوانو د تقرر نه تیر شو، تخصصي پرسونل کوم یو چې موجود دی هغه باید په سیستم کې چې دی راکړو. بل دا چې یو د کال سنټرونه جوړ کړو، هم د مرکز او هم د اطراف په سطحه باندې، ځکه 90% خلک په کورو کې دي، هغو تداوي دغه مشورې ته ضرورت لري. دوی اوس نه پوهېږي چا ته مراجعه وکړي، د حکیم ته چې ورځي، د زموږ صحي پرسونل، زموږ کال سنټر، زموږ د عامې روغتیا ریاست دومره ظرفیت نه لري چې د خلکو غوښتنو ته په ولایاتو په مرکز کې 24 ساعته یو سنټر باید موږ د متخصصینو باید ولرو. حداقل دومره زیات کسان هم نه غواړي، لږ کسان غواړي چې خلکو ته مشورې ورکړي،
خلکو ته راهنمود وکړي، خلکو ته ورته ووایي چې باید دوی څه وکړي په دغه حالت د مریضیو کې. بل دا چې دغه په روغتیایي سیستم باندې دغې کارونو سره ټول باور زیاتېږي. د غلطو عقیدو نه خلک باید مخنیوی وکړي، تر څو چې تقریبا یوازې په ایران کې 2000 کسانو د الکولو په څښلو باندې تقریبا د منځه لاړه. اکثره زموږ دا خلک چې مري مرګ مړینه زیاته ده، غلط باورونه دي. د دې نه فقط د ډاکټر صاحبانو خبرو ته باید غوږ ونیسي. او درې مهمې نقطې دي چې هغه باید زموږ خلک مراد کړي، چې یو د ماسک استعمال دی چې دا باید جبري کړي، اجتماعي واټن دی، او شخصي حفظ الصحه ده. نور غیر د دې نه چاره نشته. په راتلونکي دوو میاشتو کې موږ خپل اعظمي پیک ته رسیږو. دغه کرونا د نزول په حالت کې کیږي، او تقریبا زمونږ د 80% نه زیاته نفوس به دغه یا تیر کړي، یا به په جریان کې او یا ختمیږي. کله چې د هارد ایمونیټي په ټولنه کې پیدا شو، بیا نورو خلکو ته مسؤلیت پیدا کیږي. اوس فعلا قرنطین یوازې فوکس باید په زړو خلکو او هغه کسان چې د زړه تکلیف لري، د تنفسي ناروغۍ لري، هغه کسان باید قرنطین شي په کورونو کې. هغو سره د زیاتو رفت آمد هغه زیات د خطر لاندې دي. نور ټولنه خپله ښه کېږي، ګویم نه شي که د حاکم ته لاړ شي او که لاړ نه شي، هغه ټول خپله ښه کېږي. مننه. او په پای کې راځو اغلې رنګینې ته، همدا چې تاسو د خلکو نه د همکارۍ غوښتنه کوئ، اوس دغه غلط دودونه چې دي یا کومه غلط فهمي چې رامنځته شوې ده د کرونا ویروس په تړاو باندې، چې دا داسې یو شرم یا یو داسې یو څه ګڼل کیږي چې خلک نه غواړي مراجعه وکړي، اوس همدغه واټن چې رامنځته شوی یا همدغه ستونزې چې دي، څه ډول به د منځه وړئ؟ او بل دا چې ستاسو په نظر باندې څومره موافق یاستئ د ښاغلي باز محمد شیرزاد دغه مشورو سره؟ او یو بله پوښتنه ورسره کومه چې کله به موږ د کرونا ویروس ته برلاسي کیږو او بالاخره به کرونا ویروس ته ماتې ورکوو؟ زه اول باید د آخري سوال ته تاسو ځواب ورکړم چې تقریبا دوه یا درې میاشتې نور تر اګست ایله موږ پیک ته ورسېږو، هغه زمین هغه ته ورسېږو او بیرته به نزول ته راځو. دوم دا چې دا کرونا اوس نو موږ سره ده، یوه میاشت، لس میاشتې، یو کال وجود نه لري. دا به تقریبا تر څو چې واکسین پیدا نه شي او تر څو چې تداوي ونه شي، دا به تر کلونو موږ سره یي، لکه ایدس، لکه توبرکلوز، لکه نور. داسې یو څه به نه یي که کرونا به یي، خو موږ باید ځان ته خلاص کړو. تقریبا یو شی هم داسې یو جمله به شاید جوړه شي، یا به معافیت هغه ته نشو ویلی چې امکان شاید ممکن معافیت کتلوي ایجاد شي او ممکن دا ونه شي، ځکه دا نوی هغه ده، نوی ویروس ده. نو مخکې له مخکې د سره د ده په اړه نظر ورکول کاملا غلط دي. ډاکټر صاحب وویل چې 80%، خو نه، زه فکر کوم له 80% نه ډیری خلک به د سره مصابي، یا به مصاب شي او یا به ورسره لاس و ګریوانی بدبختانه. دا جمله ښه ده، یا ووایم دا جمله معقوله ده، چې همغه عبارت د ماسک اچولو ده چې جبري، چې خپله شخصا وزیر صاحب دا په اولین جلسه کې د خپلو ویل چې جبري باید شي، فاصله اجتماعي باید په نظر کې ونیول شي، او دا افزلسوی فردی و اجتماعي دا خو ډیره مهمه خبره ده نسبت د نه په هر ویروسو یا په هر انتانو کې. بله جمله دا چې وطنوال د موږ سره یا وزارت ساتامي سره د همکاري وکړي، بې تفاوتي دي نه کوي. ډاکترانو یا د ډاکترانو د عامې روغتیا پیامو ته د غوږ نیوی وکړي. دا د خپله د سیستم یا د نظام په خو ده. نو موږ د خلکو نه یا وطنوالو نه دا هیله ده چې دغه درې یا څلور پوینټه د نظر کې ونیسي. حکیمو، ملاو، فلانو بستان دای تداوي نه داو دو ته د نه ځي، چې بدبختانه پایله به یې ډېره خطرناکه. کور ودان، کور ودان. ډېره زیاته مننه د دواړو مېلمنو نه
اغلی ډاکټر رنگین ناصری د امیر روغتیا وزارت سلاکار او همدارنګه په لندن کې د امیر روغتیا وزارت په خانه سلاکار ډاکټر باز محمد شیرزاد څخه چې خبرونه کیم ګډون کو او خلکو ته خپل لارښوونه وړاندې کړې ډیره زیاته مننه او درنو لیدونکو اوس هم وخت دمه ده.